फारूक की मंडा कड़ा बाहर जमान लड़ ले द इंपायर एक रास को इंपायर लेनर एक रास कड़े बाल गलत चो वापस जा इंपायर माँ तो कैमरा बंद का होने बंद हो कब के कमा बंद हो गया यार कॉपीराइट पर आगे इंपायर भी बंद का कैमरा बाल बुई ना वाली वापस सो यार السلام علیکم امید ټول به ټیک ټاک کې او داسې خبره راغنه چې نن تاسو ورور راچولې تورې کپڑے زګه تاسو په مخ لګیا وای سپینې کپڑے د شتا نور د سنشت نو بس دې زله ما جوړ کړې تورې کپڑے وز داسې کار دغه سار وخت ز پاسې دم نن لګ د وخت پاسې نور ګل ډېر لیټ پاسه ما داس خو سار وخت ز پاسم خو بیا ودګې یو نو وز داسې کار رمستل سکول تا او نن زدا چل کوم کنه چې زما ټي وی چې کم دې کنه دې مننګ میچ ګور تاسو ته پدره مخکنی بلاک کړ تاسو ګټلې نو دا رسیور چې دیگه نه دا سوی دی پته لګی نه کار نه کی روز بازار ته دا وړم ځکه چې نن ماسپهین د پاکستان او افغانستان میچ ته چې بیا وګورو نو سهار ټیم زم بازار ته دا ټیک کوم کو دا ټیک نه شو بیا بل څه جوړ وکړو میچ ته کتل لپاره او راځه جزو بازار ته بازار ته ته نه مخ کې ورټوړو مې دا سګار کوم ټیم چې کې دا سګار بو کوم کنه چې دا میک بک آی پیډ سوري دا بکی دم چارج تا نور څه کار دی یار وکم ټرن اف آل لایټ دې د پاره مالې او تیلې ضرورت دی شافر نورالم د ګودام کمره ده دې د ګودام کمره سره کوم جوړې ټول وګوره غیر چا پر ټول بس سیوا کرے سامان پروت دی نو څنګه چې تاسو ته موې زم بازار ته نو گاډې مې راوستو او روان شوم بازار ده خو مسله دا رکنه چې نن د هفته ورځ ده او د هفته پورې زمون په بازار کې میلې چې کله میلې ډیر سخر شي نو زه چې کمزه ته زمم کنه آل ته پای ځای کې میله را کمزه کې دار څه سمېږي دا ایسی ور وغیرہ نو آل ته ډیر ځای تر شي یار سو کوم خیر په خیر په خیر خبرونه زما سره چې کمر چې اور هغه مکمل ټیکو خړای صرف چارجر سه او چارجر مې راوغس او واپس روان شو سیمپل کار خو مسئلہ صرف دانا نہ مسئلہ حل تم نہ مسئلہ حل دادا جی تار شارٹ تے پتہ لگی چارجر سوزائی بار بار نو آل تبا کم کار کر گواڑی او سوکستانا جو کی کم کس چاہتے زنکو کلی گیو ڈیش کار بھائی گواتا لی ملی شاہتا نن مزب اخبر ہوا خبرو نزو سر علم واپس چوڑیو تو سنگ چر علم دا چاکو میرا واغس تو واس میں تا ایکس پہ گنا ڈیش تا تارونو چی دی دول خکول خکول جوڑ کر اکسر دی دو جی دا شارٹ کی گنا زوز دیل دا جوڑو ما خو دا سی خبر رہا جی مالی موبایل شیشی تے کار لگو لے دیکھنا دیس از ما ویڈیو ڈیرہ خڑا رازی اسیم به 300 روپیه ورکړل سه ته واپس وبا سم ویډیو سره ډیر زیات په زول لازم کور مې د لرګو سي کوالټي چیک کړه تاسو کور چې په دومره خړ خړ اوس چې کې سمره سپاشو خبرونه رخکته کارو شو اوس په برخت الغړې د غل د برکت نور ترا کو دي ته اوس خې جام دي پوری ځای ته دي تاورونه مورونه بچی کوم دا اوس زبر چتره هتلې مونه ټول تاورونه مورونه چې دي د ول صحیح کوم الله دې ګټ ټیک شي یار د بری کار ختم شو اوس په ډیش چیکو چې کار کې او ناراضه د پاکستان او افغانستان مې ته کتل لپاره موږ څه سګو دا وره د سینو چې په تیارې ټي وی ان کا ګور بیا هم خلک به تاسو خپل مل سره مینه نه کوي پر ځای کې موږ دا ثبوت نه ورګو چې موږ خپل مل سره مینه کو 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 لکه مطلب موږ باندې صدر دې ته بګی نام سمې لګي لکه افغانستان او یا پاکستان ته پایده سره خپل مل سره خو مینه نه بدی وځه باندې مطلب ګور دا هر سکو سو فاینلی ټول کنیکټینګ هر سمې کړو اوس ټي وی ګولې او دې سوې سازو به هیل ټیک شوی وای کنه کو ټیک شو او چاري کنه بیا وځو استاد ما مطلب زه بیا به هر څه بوې غو استاد به هم کنه څنګه چې په دې زوم په کلی کې دې څو مصري نشته دې ار دې ټیک کې ځان لا وګه اند یس دا وګوره ټیک شو دې او ست دې ریموم څه شر یو کار می ټیک کوسل رانی مې وکړو ساوند ساوند نه راځي ساوند سپیکر سره کنیکټ کول غواړي نور صحیح دي هوا نه پاینې دي خو لري نه به ولي خو سیستم ټیک شو کار ټیک شو ټي وي ټیک شو اوس په میچ ګور ان شاء الله به دونی بجې باندې مې ته وخت تاسو ته ما دا خبره کوله کنه چې لګ مطلب مونږ ته سمې لوي چې دا هر سمون کو خو مطلب د زوم د مینې د زوم مطلب زوم د مینې سر ټیکټ دی دا څنګه دې اوس پرې ټیم کې بیلیم نشته لګا ټوړ لومبه هبونګه د یو پی اس لګو یا جنریټر لګو چې میچ ګورو صحیح شو
داغین علاوه خود در ارسه تاسو قتل در سبکو کنه مطلب صرف د میچ قتل لپاره دومره خواري ارسه کو صرف د دې لپاره چې زمون بس د خوخت کرکټ مخوخت د ملک مخوخت د ملک کرکټ خو پر دې میچ هم قتل شو خپل ملک لپاره د ټي ورس سم کنه پر دې میچ استرالیا نه میچ لپاره نیوزیلند نه میچ لپاره انډیا نه میچ لپاره خدای نه رسي کړه دا هم د پاکستان د بار ټیکو بای خبره موډه رغل ټي ټیک شو بیا خراب شو پته لګی نه ودی کې بل سم مسله ده مسئلہ دا رکھنا چھ بر رٹول تار نے دا شارٹ تے چرتا زکہ جی دن تار لز کو ٹوڑم دیر سخا کرن دے بھتے را پدی زگ دیر جا تارو نے دا قتل گڑ سے شے کرن دے یار ہوائی نو سر سٹک شور ڈیس تلان دے تار تے لو مولیخ کر او اگر ڈیس سر تم بے دو او اگر کرن واپس ر دے ٹی وی ہر سے شارٹ گڑو ڈیر وقت دا مسئلہ یار اس پر زو ختل ما ڈیٹیل سر مار تول تارو سے ٹکڑو او فائنلی دتا سکتے چھے ہر سٹک شو خبروں پاکستان اور افغانستان میں تے پاکستان ٹاسٹ اور بیٹنگ بڑوں بھی گئی رمیز سوک گٹی انشاءاللہ زما چې کوم فیورټ کرایډیان دی کنه حارث روپ نسیم شاه حارث روپ میډر جا فیورټ ہے پر نن میچ کې نشته خبرو بل خوشاله خبردار کنه زمونږ د پاره چې زمونږ د مین چینل ویډیو چې لږ بس په ټرینډینګ کې راو 48 نمبر دې زل به ویوز ډیر زیات کم زما دې دومره تمنا و چې ټرینډینګ ته ولاړ شي او بیا هم ټرینډینګ تراله نه ثانک یو سو مچ چم چې دتلی دا ستاسو په سپورټ دوا جراله سو څوم زوم ویډیو ګوري ماشاءالله ټول ګورو ستار نه ولا هره پوری په دیو جمانه واچ ټایم سیوا را شي دای دوی ویډیو ټرېننګ ته زی ویوز په کم دی خو بیا تاسو ټرېننګ ته بوز ان ثانک یو سو مچ په جام زوم نه من چینل ویډیو نه کتلې وای ګور ډیر زیات پنی نه خپل را خامخا ګور ټریټو کو سم لګنه پروګرام را لګه ویډیو ټرېننګ درایله وای چینل خوستار او شریک دې تو کنه پارو کې منډه کړه بهر زمانو لاړلې او دا انپایر ایک راز کو انپایر لینر ایک راز کرے بال غلط چھو واپس دا انپایر ماں دوی کیمرا بند آگا ہونے بند ہوں کپا کیے گا ماں بند آگا گویار کاپی رائٹ برا گی انپایر بھی بند آگا کیمرا بال بوئی نوالی واپس چھو سو گویار آم دا گو راج بکم زیگے بال لڑی بولا گا اور سٹوڈیو دا گل جرا لیمونگ میچ تنازی و دے ٹیم کی گل جرا گل جی مویزا میچ گورا میچ گورے دا سوک دیر ڈیبیو گئی افغانستان کے برتاوے کے بیان اور راشتو الا الا تاپے اور اٹھ گرالے کم یوں رہے ہیں دوست پاکستان 72 رن دی 2 اوٹ 23 سوری شوی دی اور رمیزا میچ سنگ روان دی ٹیسٹ میچ چی ٹیسٹ کنا پاکی سنگل خلق علی دا غین ہم سنگ میچ روان دی پیل خال ورس تو چک کلی شی بیانی شو لی خو پیل خال غوڑیر سلو لی وز دا ٹیم دی او میچی لی وز خوند را پر خود بابر اعظم و لڑ لی بابر اعظم سوری اوٹ شو او رضوان لڑ لے 100 پارٹنرشپ یو گو رمیز لڑ سبق لا وز دا ٹیم دے او می چری لو سے خون راپے خود بابر اعظم اور شو بابر اعظم اور رضوان ڈیر خ پارٹنرشپ کو ماشاءاللہ 100 تا پاس پارٹنرشپ کو اس دیر زیاد وگے شو مکور نہ رل روٹے رڑ روٹے خرو میچ پگور سبق دیوے اور رمیز دو سو 65 رن شو او یو سلور درے سلور بال لا پاتی دی رمیز سوک پے گٹی پاکستان افغانستان تا 267 ٹارگٹ ورکو یو اننگز شو وز رمیز کور تل کرکٹ بوتو گا ابھی اب انشاءاللہ 2 منٹس کی حاضری کو چرتا زائم ہا بھائی نے زو سرالم سٹوڈیو تا واپس مازی گر ٹائم کور تل لاڑو لبن دی کرکٹ مو کو او بس واپس راڑو اس واپس راڑو میں میک بک گم کو لو کڑے دے خپل ویڈیو سے گورن جو سٹینڈنگ سم نمبر ترا گلے دا اول تر پاکستان بالنگ ہم شروع دے میچ ہم گورو نو ویڈیو سم نمبر تر اگلی اوچے گورو ہاں تو زما ولاگ چینل لے یو بزنس آن لائن پا 45 نمبر تو زم ویڈیو پہ 45 گرباس چیدے الوی ڈبلیو شو اوچے تر ڈور کڑے چوڑ پہ کڑے یار
بابر خاندل خوبینه میت تاسو کته شهر افغانستان وکسانو 153 رن دی اوغز داسه کار دی زم کور د نور میچ کور به موبایل باندې کورم کور به نور بلاګ نشم کوله نو چې د میچ سم ریزلت راوځي کنه تاسو ته به زس سارون سټیټ.